ووایا ملا، ولې مو د احد په غزوه کې ماته وخوړه؟ له مانه ښه پوهېږې مشره، یو څه خو ووایا. مونږ لکه چې وخته د بریالي کېدلو خوشحالي وکړه. زمونږ خبرو ته دې غوږ ونه نیو، خبرو ته اطاعت مو ونه کړ. پام کوئ، ها فکر مه کوه چې زه دا خبره صحابو ته کوم. هغوی زمونږ د سر تاج دي. زما خبره ما ته، تا ته، تاسې ته ده. ژوندی اوسئ کاکا، که دا مسله له سر نه پیل کړي مشته. الله الله، احد زمونږ په زړه کې اور بلوي. په احد کې یوه تاریخي پېښه شوې چې په یادولو سره یې زمونږ په زړه کې اور بلېږي. په هغې ورځ کې ټول ځوانان میدان ته راغلي ول. حمزه، علی، عمر، هغوی ټول د مشرکانو په وړاندې چمتو په قطار کې ولاړ ول. ټولو خدای ته زارۍ کولې، ویل یې چې اے خدایا، موږ ته شهادت په نصیب کې، موږ ته د خدای د رسول د لهکر سره شهادت په نصیب کې. پیغمبر د جنگ میدان ته یې داسې وکتل، مبارک په یو ځل کتلو سره په هر څه ډېر ښه پوهېده. ویلیدل چې خالد بن ولید هغه وخت د اسلام په دین نو مشرف شوی، خو رسول الله په دې پوهېده چې هغه څه ډول ځوان دی. نه پوهېده، ښکاره ده چې پوهېده. پوهېده. الله الله، خدای دې مونږ ټولو ته خیر پېښ کړي. مونږ هم خپل ځان یو څه ګڼو وروره. پیغمبر امر وکړ چې دا غونډۍ ونیسئ، غشې واروونکي یې ور ولېږه. ورته یې وویل که دلته زمونږ مړي به خو هم وخوړل، نو له دې ځای نه لاړ نه شئ. وروسته داسې یو جنګ ونښته چې ته به وایې قیامت جوړ شو. د سرونو په پرې کولو سره الله الله یې وایل. الله، زمونږ کسان له مشرکینو سره وجنګېدل، ښه وجنګېدل. لږ وروسته د مشرکینو لښکر له ماتې سره مخ شو، په تښتېدلو بریالي شول. غژواروونکو فکر وکړه چې جنګ نور خلاص شو. وروسته خالد بن ولید له شانه را وګرځېده، نو هغه وخت چغې نورې هم ډېرې شوې. هغوی زمونږ حمزه یې هم په شهادت ورسوه. حمزه لاړه. داسې مه وایه وروره، مه وایه چې حمزه لاړه. چا چې مشرکینو ته ماته ورکړې وه، هغوی د جنګ په میدان کې اوږده اوږده وغځېدل، په وینو ککړ شول. غرونو، تیګو، مرغانو، خزندګانو، ټولو مخلوقاتو وژړل. مسلمانانو ته ډېره مرګ ژوبله ورسېده. د شیطان کارونه دي. اسپاره منې کېني. موږ دې وژړولو مشره. موږ باید ونه ژاړو، عبرت واخلو. د تېروتنو نه باید عبرت واخلو. ډېر کم انسانان له تېرو تېروتنو نه عبرت اخلي. پوه شوی؟ هر څنګه چې انسان باید د مشرانو خبره ومني او له امر نه سرغړونه ونه کړي. د تقدیر کار ته وګوره. کوم مشرکان چې
ډیر وحشیان ول، هغه مسلمانان شول، ډیر کسان مسلمانان شول. خالد بن ولید هم مسلمان او هم د اسلام دفاع کوونکی شو. ما هیڅکله داسې فکر نه و کړی. زه د همدې لپاره دلته یم، پوه شوې؟ ژوندی اوسې. نه، دلته څوک نه راځي. په ښکاره ډول له موږ سره لوبه کوي. اخواته وګوره، ابرم پر ځای کېږي. ودرجة پولیس. آشه گل میر منی خیلی. خیم. موتور سرای. سامادا. زرکوی ملگرو. زرکوی. که داشه گوه خون که بی ده بمشنده اوله دلار او غارم چا دیدم که تو کی ندی؟ خیر که یالله آقا لیوانه شوائی پر اختیاری ورطا گوتا پری کری؟ گوره ملگریا و دلی تل مونگ لحق پارک نلارو حق زیم و فریخوزه حقوی هم خپل مخیطا و رسیدل اگه چه مونگ دل تیرو وطرون نبرت نده اخیسته و رو را پوشوام مونگ باید لامرن سرغاروانه و نکو از وقت چه سرغاروانه کبی تیرو وطنه کبی تاسی تامی چه چه وویل خدای دیو که چه زهم پی عمل وکم استغفر الله مشرا انشالله چه ساسی فکر بامی نوی خراب کرده استغفر الله مشرا مشرا مونږ ته اجازه راکا مونږ په خپله تیروتنې پوه شو زرکوه بسم الله ګورې ملګرو ما ته غوږ شئ هر کله راشئ ها ما ته وګوره ته هم ښه سړی ښکارې خو ډېر زر غوسه کېږې ځان ته پام کوه سمه ده پام کوم شپه مو پخیر مشرا پامان مشرا پخیر لاړ شئ ورورا دا څومره یو ښه سړی و ورورا تا دا ښه سړی له کوم ځای نه پیدا کړ ما نه دی پیدا کړی هغه زه پیدا کړی یم څوک چې ناروغ وي حتما د معاینې لپاره یو ډاکټر ته ورورا ډېر وخت دلته اوسېدې خو مونږ ته دې ونه ویل ها ښه کار دی ونه کړه ورورا بیا راځو که نه سمه ده راځو ما تل همداسې یو سړی لټوم چې داسې یوه څپېړه دې ووهي بله څپېړه دې ووهي په خبره دې پوه کړي څنګه داسې زه رښتیا وایم وروره کم عقله وروره موږ باید خبرې وکړو څه خبره ده خبره خرابه ده پام کوه چې ښاغلی علي حیدری ونه ویني نه پوهېږم زغملی شي او که نه څه خبره ده هغه سړی سره رالېږلي کومه خبره نه ده تاسو ته یې نه دي رالېږلي له ما سره یې اړیکه ونیوله ویې ویل چې ما در ولېږله عایشه ګولې راته ووایه چې څه خبره ده
ما پرېږدې زه آرام نه شم صبر وکړئ حیدر صاحب خیر دی آرام اوسې ښاغلی آرام اوسې ښاغلی علي حیدر زما په مسئلې څه کوئ تاسو پورې اړه نه لري لکه چې په ژنې تاسو ولې نه پوهېږئ آرام اوسې لکه مرم تاسو پورې هېڅ اړه نه لري آرام اوسې آرام اوسې آرام اوسې بیا هم هغه شمېره ده راکه زه ورسره خبرې کوم نه زه ورسره خبرې کوم بله بله بابا جانا صد وکړه د خپلې مسې ګوته دې ولیدله ګوته د څه شي ګوته کومه بکسه چې هغې ښځې ته ورکړل شوه پوهېږې هغې کیسه دي ستا د مسې ګوته ده دا ته څه وایې ټوکې کوې لیونۍ شوه یې له ما نه څه غواړې دا چې زه څه غواړم مخکې مې ووایه دا چې په تلویزیون کې ته باید څه ووایې ما درته ووایه که داسې دې ونه کړل نو سبا ته په بکسې کې ستا د مسای سر در لیږم خیر دی مسای مې خوشې که بله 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 خدای دې تاسې ته سزا درکړي خدای دې تاسې ته سزا درکړي ښاغلی حیدر ښایې ښایې راځئ هلته کښېنئ راځئ راځئ په کراره په کراره په کراره آرام اوسئ ښاغلی حیدر سا واخلئ زر کوئ سا واخلئ سا واخلئ سا واخلئ آفرین سا واخلئ سا واخلئ دوام ورکئ څه خبره ده خیې سا اخیستلو ته دوام ورکئ کاکا څه وشول حالت یې خراب دی مړ کېږي یو څه باید وکړو دا ټوکمې خلاصې کوي زر کوئ ورور جانه علی حیدر کاکا درمل درسره شته علی حیدر کاکا درمل لري درمل جیبونه یې وګورئ جیبونه پیدا مې کړل پیدا مې کړل زر کوه بارته زر کوه زر کوه لکه ورکه زر کوه زر کوه وروره ورکوم یې پکا ورته وهه کارلوسا پکا سمه ده ښه کېږي کاکا ښه کېږي کاکا ښه کېږي ماشاءالله ښه شوې ښه شوې تیز شو آرام اوسه ښه شوې که نه سمه ده کاکا سمه ده پرېږدی سمه ده پرېږدی ورور علي حیدر کاکا اوس ښه شوې که نه تیز شو مونږ درسره یو آرام اوسه کاکا جانه مونږ درسره یو سمه ده آرام اوسه دعا وکړه چې ژوندی مې لاسته رانشي آرام اوسه کاکا آرام اوسه د دې ګوتې حسابي درسره کوم سیبو هیله کوم هغه بکسه اتلي تب ته ولیږه سمه ده ولې نه علي حیدر کاکا تاندیخ نمه کوه د خدای په مرستې سره مونږ د مسه ژغورو سمه ده سمه ده آرام اوسه څه فکر کوې مونږ د مسه ژغورو کاکا آرام اوسه باید له مرګ نه سرغړونه ونیشي اندیښنه مه کوه کومه خبره نشته انا چې کور مو هم دلته دی وحشیانو سهار کېږي څه دې وکړل ګرانې تر اوسه داسې نه دي پیدا کړي صبر وکړه موږ اوس پلټنه پیل کړې حتماً پیدا کېږي تا څه وکړل د هغه مسئله ما سره ده زموږ غوښتنه پوره کوي ډېر ښه زه ستا د خبر په تمه پاتې کېږم سمه ده با
کور وره بکسه مې ورته ورسوله. پوهېږم، خبرې مې وکړې. ما ته وګوره، ته خو چای نه یې څارلی که نه؟ نه یم څارلی. هسې نن په لاره کښې مې موټر بدل کړه، اندېښنه مه کوه. آفرین. عاکف وروره، زه درته یو ځای ښیم، له ملګرو سره یو ځای هلته زر راشه. له ښار نه لرې یو کور دی، هغوی مې پیدا کړل. له دې نه وروسته مونږ یو هم خپله خوښه خپل ځای خپل سنګر نه پرېږدو. پوه شوې ملګرو؟ د خدای لپاره دا هم دا یوه خبره هر ځلې کوي. رښتیا وایې کارلوسا. ملګرو، که مونږ یې هلته ټوټې ټوټې هم کړو، تاسو له دې ځای نه چېرته لاړ نه شئ. سمه ده وروره. وګورئ، دا ځل فرصت نشته. زموږ له امله یې هغه نجلۍ دلته راوستې چې دا ځل یې حتما وژني. خدای ساتونکی دی. خدای دې له مونږ سره مرسته وکړي. ژوندی اوسئ ملګرو، ورونو. د خدای لپاره، د خدای لپاره، د پیغمبر لپاره، د پیغمبر لپاره، یا بسم الله. عایشه ګولۍ اورې؟ هم اورم هم وینم، ستونزه نشته. نجلۍ ژغورې که نه؟ دا ځل یې مړه کېږو او یا هم هغه نجلۍ ژغورو. ډېر ښه احساسات لري. یو څه ته مې فکر شو، ګوتمه دې له لاس نه ویستلې ده؟ ما خو ویل چې هغه یوه تېروتنه وه. له کور نه یو کس راوځي، پام کوئ. دوه کسان شول. دواړه ختم شول، په ارامه سره یې لرې کوي. کومه بله غوښتنه لرې عایشه ګولې؟ که یوه اونۍ رخصتي راکړي نو ښه به وي عاکفا. دا غوښتنه به دې هم پوره شي. فکر کوي چې د نړۍ تر ټولو ښه انسان ته یې. تاسې دلته څه کوئ؟ لکه چې تشناب ته ځي. نه پوهېږم چې څه وایې. ښه سمه ده، خواړه مو ورته ورکړي. وار مو کړل خو ویې نه خوړل. پرېږدی چې نه یې خوري نه دې خوري. هله زر کوه بوی. زر کوه راځه. ته هم یو ځل د باندې وګوره چې څه خبره خو به نه وي. زر کوه. سمه ده وروره. زانو رفیقه، صفته چېرته یې؟ یو بل قسم راووته. وصله ده، ورسره پام کوئ. زوز تاسو پوښتنه کوي. سمه ده رفیقا، صفتا. اصول یا برید شوی، برید شوی.
عاطفه ختمه ته درکوه برید شوی از درکوه پیلا بویه خدای لیل منگ سرم راسته بکی راغله دازه ای چنگه پیدا کر نه باهی گم را شاو خواه تخواره شای دیر فام که ویزر که وی سبر و که تلما سر لنده لرشا دل تراشا راشا خدای دی تاتی وحی تسلیم شکل آبان شوایی جلی خوشکا هی زایتا نشه تکتی دلائی خلاده بنده که پاشا خیلی کما سونزا نشتا سمده دیر پام کوا تاسا چون ما تا پکر گی آقوی حال تایو یو ولی مونگی دل تا پدور بین کنن دارا کو والتا تا لکا چه پدین پوهیگی خوزستا غا گورم آیشا گوله دو خدای لپارا مونگ سوخ سانیتا ننوزو ها زرکا وی جازارا که لگ نور هموز غمی آراموسا آراموسا رورا رورا آقوی زمون کسانی آویا ولی دا جلی بده سر وولا چه تر اخلاسو لده زنه تختو سامده سامده آراموسا دا لومره دل خونه ده چه تاسی جنگی گئی کم اخلانو لمخی نلشانه لخی لور نلکین لور نه ببرید وکی که داسی مخیط ورشی خاره ده چه پسر مو ولی کم اخلانو تر طول خم مبارزه جنگی دل دی زرکوی دیو زرکو مکشا زرکبه پیله کهی، کارلوسا، بالتا، وارستاسو دهی، دواره بو بلهی ملگریا، لاس دیلر زیگی ده چه زما؟ نه ده بابا همی، زن سنبال که، تکراشا زما تا اقل من خیا نخده خطا شوا نخان ویشتور که ده پام که وی چخ پل سرو نوانه باسای زنه برا که بلی نوزری و بلا لسه وقت نپا مونگ دازی که وی دازم از را تنگه وی زی به غی و سی غم خورا وشانو Vashano! Vashano! سرای ده کور شاته ده ده شاله خوانه پریرشی کار اخلاس کهی سمده پاشا مونگ رزو جلی خوشکه چه راشی دیوازی پاتی تانه شکه ولی ملگری دیم رشوال مونگ نه تسلیمی گو کزا مرکی گم نو دا جلی با حمله ما ترم راشی شاتا لارشا در سوایم شاتا لارشا بایل دیل رسی دلی دوالی و سم تر دوری کوی ومی ویل شاتا لارشا لارا خوشکه کنه نو دا جلی وردم آرام موسا جلی تزیان برا سوا شاتا لارشا زړه نسوځوم ولم یې څنګه ولې زناوره جلې وژغورل شوه روتوکا حرکتونه کې زناوره پاتېږه بې شرفه ګوته یې نه ده پرې شوې ستا خبره رښتیا وه مونږ یې ډارولو مخکې شه
زناوره. رازا ملگریا، کار خلاص شو. سوارو که چیر تازه؟ سمد از مره کار خلاص شو. دادو آورازی مون سواوه، بهاد مواوه، لیاده دیو واتر. هیس خبرم نشتا، تو لارل مرشوال. لسنگر ندو تو لیجازه غوارو. اجازه نشتا، سوارو که چاکی خراشی؟ سمد ملگریا، زرکاو رازا مون دست شیل پارا پتا میو ها؟ بواتل، همدای وقت دای آرام آسا، پتا ماشا چین خانوشتون که حمل خپل زای نخ کاتشی تو گورا، واری چی خکاتشی دا فرصاد بیالاستان رازی تابرو که تواله پخبرانه پوهیگی که نا که داز دی وقت آغان خانوشتون که لسانی وروسا مونگ تول سوری سوری کبی پوشوی، ها سامدا تو از بیخی زیاده کبی ملگریا مون پا خبالو منزو که سو ویل رو را چه وم ویل ختم شوال نو بیا ختم شوال چه وم ویل زو نو بیا زو بازدر کتر اختیابای دلتا زمون پا تکی دل کم امانا نلاری شاو خاکی توب نخکاری تاسو څه کوئ؟ ولې مو حرکت وکړ؟ دا نیخنی وړ کومه خبره نشته. دا دې ښکته شول. ښه وشول. وای جلی مو وژغورله. د خدای په مرسته سره بعده خدای مرسته وکړه. پروتوکای زهرا وساتای حرکتونه که کم بیزه حرکتونه که عایشه گولی وارستاسو دای مونگ پا دام که او غرزی دلو وارستاسو دای پروتوکا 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 خبره را مونجی پا دام که ورزا ولو خدای دیتا سی بابای خلاص شو زوی ما تو شوی مهربانی وکا نشه را تو سمره وقت پاتی دری دقی پاتی زیو خبر تا پتا مایو کم خبر شتا نه خاغریا کچا مونگ تا خبر را که مونگ بیادر تا خبر در کهو مونگی پا دام که و غرزا ورد زرکوالی دی زینه تختو زرکوالا زکسی تختو باشا اله ما سر را شخص هر روز درکبا سه بوجله تا تماناتوی بودریگا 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 هر سنگه چیو بیا سرم خمخیگو پنک دی وقت که با انشالله رازا مو تا خپل بابا څنګه دی یو سماده bale خونه بجاړي علي حیدر کاکا مې پکارو یو کس و تختیدا زه پولیس نو مې سی بوله زه مو شغوراله علي حیدر کاکا ته وای چې ما سه نور ته شغوراله سماده مونږ ورته راولو اوس کولای شي چې په تلویزیون کې په آرامۍ سره خبرې وکړي مننه کوم ټوله شپه ما ته وڅارلې هو پوهیږم
ده هم دیل عمل مون تاسی تا دامی خیب خو مونگ هم تاسی تا دام کی خوده فکر وکا چه زمونگ لدام نه وجغورل شوی ووهای چه لخدای نه بسنگ وجغورل شوی با دیاره مفکر کرده تاسی پا دین پوهیگی چه خدای لزال مانون سر پاخرات کسی دول سابی کوی خکاره ده نه پوهیگی رو نه پوهیگی ملگرو کاکا پا تلویزون که خکاره شو بے شکا ہم دے خبر تز مونگ دین ہم اشارہ کڑے جنگ یو بازے تباہی رام ایستا کبھی زب اخبالو ٹولو حیواد والو غاک کوام چی دے چاپ خبرو مغولی گئی دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم امتیانو زما خواگو او زڑتا نک دے سنیانو نور نو دے دے وقت را غلی چی دے جنگ تا دے پای ٹکے کیک دو ریختی آوائی ریختی آوائی یوشو چی باریالی شو بیشک کاکا خدا ایده در نرازشی خلاصو دی برکت شخوا گی ارورا خلاصو دی برکت شا ارورا خدا ایده در نرازشی ما تو گورا ما تو گورا دست رده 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 ما گورا دست که مشرا یا نه وقتا که ایگی زو لگ صبر و کن اوی داده را آقای واسمی یاده و داده خبال را آقای مونگ دلتا سکه و اکیفا مونگ نور کارونه حمله رو رازه سلامون علیکم و علیکم السلام در پیش نمی مشرا عایشه گولا بخیر راغلی دا همست وریده سلام علیکم خوشحال شوم خوکا زه پوه شم چې مونږ دلته ولې راغلی نوره به هم خوشحاله شم عاکفا مونږ باید لاړ شو هغه کس ولټوو هله زر کوه سمه ده مشتا دقا کنه لری خو بخنه غواره من بیره لرو رزا لگه بیچاره حیواناتو نسا غواره آغلی دلتا عادی حیوان قربانی دون که حیوان لطو ده خدای پوران ده قربانی دون که حیوان مشرا تاسو کم یاوی غواره کوی ده غواره کولو حق مونگ نلرو حق مونگ غواره کوی سنگا او بای گوره هر ایوان چویل ما قربانی که مشر هم آقا قربانی که بی مال را غلی هم داده نه را دادا بگورا تو مرخ کلی دی اده اخلوی زویا
دی ودلیده څنګه په خپل خوا خراغه مبارک بیبی ډیر ښه زرکوا چې زویا کیفا زرکوا رازا رازا مخکشه سمه ده كيف هل توقورا دا هم غاكس داي بروتوكي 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 تحتي وصله دی وګور زبا دویم ځل لپاره درته نه وایم وصله دی وګور زبا پام کوه چې حرکت ونه کړي زه ته مې وویل وصله دی وګور زبا عائشه ګولې عائشه ګولې عائشه ګولې کیفه سمه ده آرام اوسه سمه ده عائشه ګولې سمه ده خبرې مه کوه ځان دې مه ستړی کوه سمه ده وړاندې را نشې که نه نو دا ماشوم وژنو زړه نه سوځوم په سر یې بولم کیفه هغه ووله هغه ووله وړاندې را نشې که نه نو په سر یې بولم عائشه ګولې ماشوم ورسره دی ماشوم ورسره دی ویدي داس وکا ماشوم والا دته مې وی داس وکا کیفا ماشوم واجده داس وکا ماشومی وویشت و می واجه ماشومی وویشت ماشوم مړ شو ماشوم مړ شو ماشومی وویشت په خپلو لاسونو می وویشت ما دا وویشت ما دا وواجه په خپلو لاسونو می وویشت